بسم الله الرحمن الرحیم زمونږ اساس د نن ورځې لیکچر د سیکشوال ډیویژن یا جنسي انحرافات اصلا د یو تعداد خلک داسې پوښتنې کوي یا داسې یو تصور سره موجود اوسیږي چې د انحرافات جنسي یا سیکشوال ډیویژن په سایکیاټري سایټ کې ولې تدریس شي خو لیکن که چېرته موږ او تاسې په دې تعلق باندې ښه عمقان فکر وکړو د سایکیاټري اصل برنامه یا د پروګرام د منیجمنت او تداوی د امراضو یو موډ ډیسارډر ده بل تادر ډیسارډر ده او بل خپله د سیکشوال ډیزایر یا سیکشوال ګریټیفیکیشن مشکلات او تکلیفونه دي چې په یو انسان کې پیدا کیږي او زیاتره د روحي مشکلاتو په تعقیب باندې مربوطه ډیسارډر یا تشوشات په مربوطه شخص کې حاکمیت پیدا کوي نو په لحاظه دا ښه خبره ده چې موږ او تاسې د خواهشات جنسي او د خواهشات جنسي د انحرافاتو په تعلق باندې یو څه معلومات ولرو په نارمل شکل کې ټوله دنیا ته که چېرته موږ او تاسې تصور وکړو او فکر وکړو ټول مخلوقات په زیاته فیصدي سره د خپل همنوع مخالف جنس څخه د خپل سیکشوال ډیزایر د تکمیلولو لپاره استفاده کوي خو لیکن ځینې خلک او خپل د حمله او مخالف جس نه نه بلکې د نورو نامساعدو سیستمونو په استفاده سره خپل سیکشوال ډیزایر تکمیلوي او ترلاسه کوي چې دته سیکشوال ډیویژن یا انحراف جنسي ویل کیږي په نارمل شکل باندې د یو جنسي تعامل د ترسره کولو لپاره په انسانانو کې څلورې صفحې موجودې دي چې یوه صفحه د ایریکشن صفحه ده بله صفحه د لوبریکیشن یا پلوتو او بله صفحه د اورګزم او درېمه څلورمه صفحه د ریزولیشن اسټیج یا صفحه ده او خپله په دغه څلور واړو صفحو کې د عقلي مشکلاتو پیدا کېدل یا د یو چاته د عقلي تکلیف پیدا کېدل که انزایټي اوسیږي که ډپریشن اوسیږي که کوم بل مریضي اوسیږي د دې مریضي په تعقیب باندې په دغه سټیجونو کې مشکل او تکلیف پیدا کوي مثال خبرې ایریکشن سټیج زیاتره د انزایټي مریضانو په نس کې تاسوس او اسټبلشمنت کوي او د هغې سره مترافق البته په ډیر کم او ناچیزو واقعاتو کې د ځینو ارګانیک تکلیفونو په تعقیب باندې هم دغسې مشکل پیدا کوي فرض کړم ایریکشن د ډیابټس میلیټس یا د شکرې په ناروغانو کې چې په دوی کې د اوتونوم د سیستم د میالین شیت دمج پیدا کیږي په دوی کې ایریکشن د منځه ځي او یا په خلکو کې چې ډسلیپیډیمیا یا د وینې د لپیډ په لوحه کې تغیرات منځ راتک یا بې موازنګي منځ راتک یا د ټی جی یا ترایګلیسایډ افزودګي او خپله د ایریکشن سټیج په مربوطه شخص کې د منځه وړي ایریکشن او خپله په تعقیب باندې د لوبریکیشن موضوع ده چې دا هم د عقلي مشکلاتو په تعقیب باندې د ډیوریشن یا وخت کیدای شي چې کم شي او بالاخره اورګزم یا د انجایمنت یا د مزې سټیج ده چې دا خپله دوه برخې لري یو ته اجاکولاتوري انویټوري ویل کیږي بل ته اجاکولاتوري اجاکولیشن سټیج وایي په اجاکولاتوري انویټوري سیستم کې پراسټیټ سیمینازولیکل ټیسټس او یورترا دا څلور واړه یو ټایم کې آنن تقلصیت کوي او خپل محتویات یورترا طرف ته هدایت ورکوي چې د خپله دغه سټیج د کانتراسپټیف یا د حاملګۍ د ضد نیولو دپاره سیستم د تامین دپاره ډیر ښه موضوع ده چې موږ تاسې په باندې پوه شو چې په دغه سټیج کې به وصف د دې چې مربوطه شخص د ویډران استفاده کوي د اجاکولیشن نه مخکې ولیکن د اجاکولیشن نه مخکې ځینې میوکیوت مواد او خپله د کانال تناسلي د نارینه څخه د فیمیل طبقې کانال ته هدایت ورکول چې په دې کې د فیو سپرم یا د کم اندازې سپرم موجودیت وسیږي چې دا د حمل چانس زیاتوي نو په لحاظه دا هم که چیرته د دواړه پارتنرانو په منځ کې داسې یو پروګرام موجود اوسیږي چې د ویډ ډراپ بیفور اجاکولیشن نه کار واخلي اما به چانس چې د اجاکولاتوري انویټوري په سټیج کې میوکویت مواد لرونکی د فیو سپرم اوسیږي نو دا د حمل چانس موجود دی چې دا خپله د روحي مشکلاتو یا د روحي تکلیفونو د پیدا کېدو مربوطه اشخاصو ته باعث او سبب ګرځیږي په مجموعي شکل باندې خپله دا انحرافات جنسي فوق العاده زیات دي خو موږ به تاسو لپاره د کوروکولو درسي د پروګرام په حساب باندې او د خپله د ځینو امراضو د موجودیت په حساب باندې چې خپله دغه انحرافات جنسي د امراضو یو عرض کیدلی شي یا خپله د خپله د ځینو امراض شروع کېدل په دغه عرض باندې شروع کیږي په ځینو واقعاتو کې البته نو په لحاظه د دې ډیر مهم پوینټونه
زمونږ او تاسې مطالعه او تر تدریس لاندې نیسو. یو داغه جملې څخه سادیزم د سات خپل یو عالم او چې دا اول ځل د پاره ځینې خلک ولید چې په خپل سکشوال ډیزایر یا په ارتباطات جنسي کې په خپل پارتنر باندې فزیکی او روحي ضربې واردولې او د هغې نه د انجایمنت او یا لذت اخیسته. فرض کوم غاښ لګول، سکمډارې لګول، فزیکي واروګزار کول، دا خپل دې ته یو لذت ورکوه. بل روحي ته تنبهات یا روحي ضربې هم په خپل پارتنر باندې ځینې سادستان واردوي چې د هغې خپل روحي ضربې چې په خپل مربوطه پارتنر باندې دا واردوي، د هغې نه دا یو لذت اخلي چې دا د دې روحي تحریکیت د مربوطه پارتنر یا د فیمیل لپاره د اکسپټ کولو د قبولولو وړ نه اوسیږي. اما میل طبقه کوشش کوي چې هغې ته ځینې شینس یا شرماوره پوینټونه په هغه صحنه کې حاکم کړي او د هغې د شرمېدو ولیکن خپله سادست د هغې نه لذت او انجایمنت اخلي. بل تر موږ تاسې لرو میزو فتیشیزم، هغه سکشوال دیویژن یا هغه انحراف جنسي دی چې په دې کې مربوطه شخص د مړو شیانو سره په استفادې څخه ځان دپاره خپل سکشوال ډیزایر یا سکشوال ګریډیفیشن ترلاسه کوي. فرض کوم د بوتانو څخه، د سکلپچر څخه، د میګازین، د مجلو، د رسمونو، د تصویرونو او دې شخصه دا خپل سکشوال ډیزایر د قناعت سټیج ته رسوي. میزو شیزم هغه فیمیل طبقه دي چې په جامعه کې سب کلچر پوزیشن لري، خلکو لپاره توجه ورنه اوسیږي او دوی په ځان باندې مشکلات اکسپټ کوي او بالاخره د هغه مشکلاتو د اکسپټ کولو په تعقیب باندې خپل سکشوال ډیزایر او ګریټیفیکیشن ترلاسه کوي. سکپتوفیلیا یا ویوریزم هغه اشخاص دي چې معمولا په جامعه کې انورټر اوسیږي، یعنی که چیرته دوی د کور نه څخه د باندې ووځي نو دوی ته داسې شرم ښکارېږي چې ځینې خلکو ته وګوري یا پاس چا ته وګوري خپل سترګې معمولا د ډراپ په شکل باندې اچول اوسیږي، ښي طرف، چپ طرف، مخامخ طرف ته ډېر کم ګوري، خپل پښو طرف ته ګوري. دا خلک نو د ماښام په ټیم کې خپل د کوټې یوه ساحه سوری کوي او دغه سوری د لارې نه د باندې مربوطه فیمیل طبقو ته خاص نقطو ته ګوري، فرض کوم پټک ته ګوري یا سټپ اخیستو ته ګوري یا نورو ساحو یا برس ته ګوري او د هغې نه ځان اکسایټمنت سټیج ته داخلوي. او دغه اشخاص چې دغسې خوی عادت لري دې ته پیپینګ ټام ویل کیږي او عمومي ترم د دې چې دی سکپتوفیلیا یا ویوریزم دی. هوموسکشوال هغه خلک دي چې خپل د سکشوال ډیزایر د ترسره کولو لپاره د خپل همنوع جنس څخه استفاده کوي، میل د میل څخه او فیمیل د فیمیل څخه. فراتیوریزم هغه اشخاص دي چې په خپل فزیکي ساختمان د پینس کې ایرکشن میسره وړي او دا په کروړي یا مزدحمو ځایونو کې ځي او کومه مربوطه شخص یا فیمیل طبقه چې د ده تارګیټ اوسیږي د هغې په ارتباط باندې ځان ورته رسوي او خپل عالي تناسلي د هغې په ځان باندې روپ یا مالش کوي او بالاخره د هغې نه دا خپل قناعت حاصلوي. کریپتومنیا هغه نوه سکشوال ډیویژن ده چې د فیمیل د طبقو څخه که چیرته کومه طبقه د طبقې څخه کوم شخص یا کومه فیمیل چې د هغې د بورد نظر اوسیږي ویښتان کټ کوي او ځان سره ساتي او د هغې نه خپل سکشوال ډیزایر ترلاسه کوي. انسیسټ بین الفامیلی سکشوال ارتباطات تماس ورکولو ته ویل کیږي چې خپله د شریعت په حساب باندې زموږ اساس د اسلام د اصولو په حساب باندې او د اجتماع د تقاضا په حساب باندې ناروا، ولیکن ځینې خلک د خپل قناعت جنسي د فراهم کولو لپاره د خپل بین الفامیلی اعضا څخه یو عضو چې لپاره په شریعت کې د حرام او ناروا او په اجتماع کې هم د اکسپټ کولو وړ نه اوسیږي، نه په هیڅ مذهب کې د قبولولو وړ نه اوسیږي. دا خلک په دغه طریقه باندې خپل سکشوال ډیزایر ته فرض کوم د ترور سره، فرض کوم د خزې د خور سره، یا فرض کوم د خپل دولت سره دا خلک خپل جنسي ارتباطات ساتي. بیسټیلیټي د حیواناتو یا اونانیزم د حیوانات سره جنسي ارتباط ساتل، یعنی د حیوانات سره سکشوال انټرکورس کول د هغې نه خپل قناعت جنسي فراهم کوي. فلیشیو یو ګروپ خلک دي چې خپله د سکشوال ډیزایر د ترلاسه کولو لپاره د فیمیل طبقې په واسطه باندې او خپل د انیل تناسلي پینس د ژبې په سوکه باندې سکن کوي او یا د ژبې په سوکه باندې ورته روبینګ یا موو هر وخت حرکت ورکوي خپل ژبې ته د انیل تناسلي د پاسه او د هغې نه مربوطه میل طبقه یا نارینه طبقه او خپل قناعت جنسي فراهم کوي. سکوتولوژي
هغه خلک دي چې د ټلیفون د لارې نه د فیمل طبقې سره په تماس کې کیږي او د هغې د آواز نه انجمنت یا لذت اخلي. ترانسویستیزم هغه خلک دي چې د مقابل جنس د لباس د اخیستو نه خپله لذت اخلي. او پارتیلیزم هغه اشخاص دي چې خپله د فیمیل طبقې په خاصو نقاطو کې چې فول یا التواء موجود اوسیږي او خپل عالي تناسل ته هدایت ورکوي او د هغې نه خپل سکشوال ډیزایر ترسره کوي. پیدفیلیزم بل ګروپ خلک دي چې د ماشومانو سره ارتباطات جنسي ساتي. البته پیدوفیلیزم والا دو ګروپ خلک دي. یو هغه پیدوفیلیزم دي چې د نارینه سره خپل ارتباطات جنسي ساتي، زیاتره دوی سب کلچر خلک دي، منټل ارتباط خلک دي، او یا په محبسونو کې چې په بندي اوسیږي جنسي محرمیتونو په حساب باندې په محبس کې واړه ماشومان هلکان پیدا کوي او د هغې سره خپل سکشوال ګریټیفیکیشن یا سکشوال ډیزایر ترلاسه کوي. او نور دي چې هیترو سکشوال دي چې د وړو فیمیل طبقو سره ځان نږدې کوي، کلوز کوي او د هغې نه خپل قناعت جنسي فراهم کوي. او خپله دا زاړه اشخاص کوم خلک اشخاص چې د امپتن سره مخامخ اوسیږي دا خلک زیاتره پیدفیلیزم لري او واړه ماشومان ځان سره یو ځای ته هدایت ورکوي او د هغې نه خپل قناعت جنسي په دغه طریقه باندې ترلاسه کوي. ډاکټر صاحب، په مجموع کې خپله د سکشوال ډیویژن یا انحراف جنسي بدترین خرابترین رد ده په اجتماع کې، چې نه په شریعت زموږ استاسو کې، نه په اسلام کې، نه زموږ استاسو په اجتماع کې د چا دپاره د اکسپټ کولو ونډه اوسیږي. د دې خلکو د کنټرول دپاره، د دوی د خلکو د مینجمنت او د علاج دپاره بهترینه طریقه د سایکوتراپي موضوع ته مخکې وړل دي، تر څو هغه بد عواقب یا بد انګیزه چې د دغه فعل فعالیت په نتیجه کې یو انسان ته پیدا کیږي هغه تنهیت او متنافر کو او بلاخر هغه سمې لارې ته هدایت کو. تشکر ستاسو توجه نه مهرباني ډېره زیاته ګرمې ده. خدای تاسو پیسه ته موافق لري کومه بسم الله.